زه خو یم چې چې مناره ځان سره کړه. یو به دا هلک مور شي او بله د جینۍ او چې سم خوښ یې هغه به واخلې. ولی موری؟ ته به نوره ها کلی ته نه ځې. کوم کلی ته؟ ملک آباد ته. ملک آباد ته؟ ته به بیا دغه کلی نه هم پخلې نه اخلې. نو څه یاد دی پکې موری؟ ولې زه به مزدوري نه کوم؟ د مزدوري دپاره نور هم ډېرې لارې دي. دا د لارو کوڅو مزدوري یوازې نه ده. موری چل څه دی؟ زه د چا نه سوال خو نه کوم. ته د چا نه سوال نه کوې خو زه درته سوال کوم چې پرېږده بایسیکل ورک که چېرته سیند ته یې نه راکړه. مورې دا خو زما لاس خو خپې دي. خو بچې زما ستا سر په کار دی بچې. سر ګلرخ د خوبونو په کائنات کې چې ما څه لټول هم هغه مې وموندل. زما منزل ماته میلاو شو. زما لټون خپل تکمیل ته ورسېد. خو اوس څنګه چې ته ځان ورک نه شي ورک یم بدا د ځان نه ورک نه شي ورک به شي اشنا زما نه ورک نه شي. خو اوس زما وره بیا به دې د چا کوڅه کې ګورمه زړه مې زما د خوانه ورک نه شي. ډېر ښه ډېر ښه. خو ګلرخ ما سره یوه یاره ده. هغه څه؟ هغه دا چې مینه کې مل شته نه ملګرې په دې لاره مزه که ځې نو ځه خو دومره لرې په دې لاره مزه. دا ماته وې که ځان ته دا هغه چاته وایمه چې هغه واقعي په دغه لاره باندې یریږي. او بیا موږ دواړه خو داسې یو چې وایي کله چې ځان مې له ځان نه شو کوې زړګي داسه کوې غم به دې لوټ کې یوه زره په دې لاره مزه. لکه چې په دې لاره یوازې تلل هم د خطرې نه ډک دی. او که نه دلته بلا رقیبان موږ یو وزرې نه یو. درانه خندا را پورې مه کوه. ما یو ځل درته ویلي دي چې ما خور سره چپه کړې ده. اوس ته راته وایي چې زه د خپلې جمې نه څنګه به وړمه. زما خور به څه وایي؟ د دنیا به څه وایي؟ خلک به څه وایي؟ په یو خور ننګ کې او په بله نه. هغه وخت د پښتو چېرته تللې وه؟ یا الله سما زوی سما منونکې نه دی. تی سما منونکې کې ربا تورته هدایتو کې ربا. یا الله د دې مزدورۍ نه زړه تور کی. یا پروردګارا چېرته بل سبب وکې ربا چېرته بل سبب وکې. یا الله ما دې یو بنجارې انجام لیدلی دی بلې د سوري نه مساتې خدایا د سوري نه مساتې خدایا. په خیر راغې مسانه. څه شو هغه پروفیسر ساغر صاحب دی؟ نشته خو خبره څه ده؟ بس خبره خو تا خلاصه کړه کنه چې نشته خو ملته کې وي کنه. چیرته؟ هغه خو ډیپارټمنټ ته تللی دی. ډیپارټمنټ ته نه پارک ته به تللی وي. پارک ته
گپی شپی به لگی د مینې سندرې به وایي. خو زه به هم داسې کېدو ته پرېږدم. ته به د مینې داستانونه ډېر ویلي وي، ډېر به یې لیکلي وي، خو هغې کې به د عاشقانو انجام ته خیال نه وي کړی. آخر ته خبره څه کول غواړې؟ ما خو هم پوهېږه که نه. یاره خورې، ما درته د زلیخې کتاب خلاص کو او ته اوس هم وایه چې خبره څه ده. گل رخ و سر گرزی گل رخ ده عشق و محبت داستانو نوی خوز خونو و سر دو خبری دی، دو جنگونه، یو ده خور او بل ده خپل ځان. گلرخ ستا د زړه کار خوښ و، اوس یو کار وکړه. هغه څه؟ وینې دلته څومره کتابونه دي؟ لایبرری ټوله ډکه ده، خو ما ته بیا هم دا لایبرری نیمګړې ښکاري. کتاب به چاو کړم، همدا ویل غواړې که نه؟ لایبرری کې به کېدم، خو بیا هم ما سره غم وي. نه څه غم؟ وینا به وخوري. وینه به نه خوري، ته کتاب خولیږه که نه؟ بچی مزا، ته ولې نه منې؟ ولې نه منې زما؟ ولې به نه ځم مورې؟ اخر ګیډه خو روټۍ غواړي که نه؟ خو زه دا غواړم، دا غواړم بچی، او تا به بیا د چا نه ګټم. هو مورې، زه جوارۍ له خو نه ځم، مزدوری له ځم. ته چې څه ته مزدوري وایې؟ دا مزدوري نه، جواري ده، د سر جواري ده بچې. دا جواري ستا پلار هم کړې وه، خو ګټلې نه، بایللې ده، خپل سر یې پکې بایللې دی. مستان راغلی سی ویل هغه چې سوی زما خو بې پوره یقین نه راتلو، خو تاسو نه تصدیق کو زما نه او ستا نه، ځکه چې ستا خبره ده. زما خبره ده؟ څه خبره ده؟ ستا د ګلرخ. ولې دروغې در باندې ویلي دي؟ څه کېدای شي؟ ها که نور هر څه دی، خو دا به یې دروغ نه ویلي. هغه ته په خپلو سترګو لیدلې. کېدای شي چېرته ډپارټمنټ ته راغلې او ظاهره ده موږ هلته دواړه ډیوټي کوو. ډپارټمنټ کې نه، پارک کې. ولې داسې نه ده؟ څه اوهو نازنین، ګوره هغه به غلط شوی، بل څوک به لیدلی. او زه فرض که چې موږ یې لیدلی وي، نو کېدای شي موږ د ډپارټمنټ څه مسله ډسکس کوله. ډپارټمنټل مسلې په ډپارټمنټ کې حل کېږي، په پارکونو کې نه. ګلرخ، ستا د پروفیسر ساغر سره څه تعلق دی؟ څه رشته یې ده ورسره؟ هغه چې په کوم ډپارټمنټ کې دی هلته زه هم کار کوم، خو ستا دې خبرو سره څه کار دی؟ شته که نه؟ د دې خبرو سره خو زما کار شته. ګوره، هغه زما رشته دار دی، زما اوخې دی، او د ټولو نه غټه خبره داده، یو واده کړی سړی، په دې ځان پوه کړه. ما ته پته ده. ښه، تا ته پته ده او بیا هم؟ آخر مطلب دې څه دی؟ مطلب خو به مې ته ډېره ښه پوه شوې، او که بیا هم نه پوهېږې که نه، نو ما له ډېر ښه چل راځي.
دورانی که ده دلاره نو مخلی نو تو ولی دامین پو خلاق لی زی زکا خلم چه اغا ده ده کور ازدو ده ده کور نسر توره نده تلی ده ده کور پلو نی پسرو سو شو که ده ده کور بنا رسی نصیب که نوا درا تا پیلا پسخمون با ده مالک دوره دورانی ستازه کریو چی ده دورانی خبر بلشان وا زما خبر بلشان دلارا که د دنیا پر رواج د دې کور نه په ډولۍ کې نه ده تلې نو واده یې د دې ملک په قانون کړی دی او د هغې نه پس چې څه کېدلو هغه تا کړي دي اوس دورانه یې راته د خور پې خوره کړی دی او هغه لا اوس هم ژوندی ده هغه لا اوس هم ژوندی ده عزیزه بچه داغی ماما مامی دیم تا پوست که که نام چی را غلی ادور خیر شوی نی خموری سواخ باور شم حسن دار با ما بینم عزیزه بچه سه سوچ که لاری بچه ستاس بخبر می سوچ کولی موری هدو سوا باور شم ٹیک ده سنداری سند دغه خبر نه ریتم تا عزیز سوکتی زما د ترور زوی وې څه بخت ور دی چې ته د ماما لوري زمونږ تر مینه سر د ترور ورې او د ماما ګیره رشته رب بل پکې زنه منم هیڅ کلم نه منم ماوی مغه حسین دار خورا نغلا آغا شرمیگی کنا خوری تا زرو دای خوری زلون دی بار دزم راشا کنا دا وچی خانا خانان میلمانه سراغلی جنن تم پر وڑو وڑو کرده ولی میلمانه دا تری نلیسا ده ولایت میلمه ده ساغ دقا میلمانه ده دیر خاص میلمانه خاص خو خورایه ده کنه ده تی پا وکی و ده یواز خورایه نه نورم دیر سده بلوشی اما ما یه خطار خبر ابجدو که واره صفا خبره کوا کنه سنداری وګوره کنه تاله مې څومره ښکلې بنګړي راوړي دي خو زما لیچې خو ډکې دي ما سره بنګړي شته خو دغه د شیشې دي او داده سرو خوب خود دی قیمت داغی ندیر زیاد دی
دا تا ولی پلاس نکړل مورې زمالی چې مخکې نه ډکې وي مورې زما پخلا بل نامه نشي راتلې څه تصور هم نشم کولی خو بچی ته چې کومه نامه اخلې هغه د اور بسرې دی زما جونګړه به اوسېږي زما دنیا به اوسېږي او زما د کور رڼا خو ته یې بچی زما دنیا خو ته یې په دنیا کې د حسنداري په شان بل څوک نشته مورې خو بچی داسې زمانه هم په دنیا کې څه ښکلی نه وو خو د دې کلي په دیوالونو وړاندې ټولې آینې ړندې دي ما د دې کلي ړنده بادشاهي لیدلې ده بچی مورې بچی د حسنداري نوم مه اخله ګورې نو قیامت به راشي او ما داسې یو قیامت لیدلی دی بچی ما لیدلی دی عجب خان څه شو خیر خو دی کنه خان جی ما تا نه د عجب خان تپوس کړی دی خو نن خو ما هم نه دی لیدلې دا ته څنګه دوسې چې دوس نه بې خبره ولې شپې تا سره حجرې کې نه اوسه ولې نو خان جی خو هغه له اودو چې زه بار وتی وم هغه خوبونه کوي او دلته په ما باندې خوبونه آرام شوي دي ته د نازنین سودا مه کوه ګلو هغه به زه کنوینس کړم ایکسکیوز می سر خو هغه به دا برداشت کړی شي می بی خو زما یقین نه شي چې هغه به ما قبول کړي ګوره ګلو که تا هغه قبلولی شي نو بیا هغې ته څه اعتراض زه نازنین دومره نه پېژنم خو دومره پوهیم چې هره ښځه د خپل خاوند سره مینه کوي او په دې مینه کې هغه ته بلې ښځې شرکت نه مني دا د اعتماد خبرې دی ګلرخ او ما د هغې اعتماد نه دی مات کړی او نه به مات کړم او پاتې شو دا خبره نو زما دننه یو فنکار هم دی او تا ته پته ده ګلرخ چې یو فنکار څه غواړي فنکار د خپلو خوبونو تعبیر غواړي د ژوند تصویر غواړي
هغه تصویر چې دا هغه فن په ژوند دی زما زما د خوبونو تعبیر خیر خدای کړه مورې ولې بیا چا څه ویلي دي سر چې زه لا خوله نه راسپړم نو خلک بس ووایي هغه خو ما ته پته ده او چې څه کلي له پته ده هغه د خوب خاقاجي ده ښه معلومه ده دا څه خبرې زویا ته د لا داسې ناخبره ښې دا ته د چا خبرې کوې مورې د هغه چا چې تی راته کږلې ولې کاکاجي بیا څه ویلي دي سر زویا بیا مې پهلا خوله نه ده خرابه کړې خو یو پیره به دغه ټکي له بیا ورځمه بس دا یو ټکی پوره دی مورې بیا بیا به خوندونه کي خوند خو به دا ځل وکي چې سکوټین کار راته وکي خو که دا ځل م راله بېنوا راولېږلې نو بیا به دا خبره زما نه برداشت نه شي مورې ته صبر وکړه زویا ته ګوره چې بیا دورانې څه کوي عزیزه بچې زمانه نور صبر نه کیږي زړه مې غواړي چې زر تر زره په دې خپل کور کې خپل انګور وینم خو مورې دوسندار رویه ما ته څه څه وایې که نه زویا څه د هغې په دې رشتې زړه دی دا دې کومه خبره وکړه عزیزه بچي څنګه یې زړه نه دی د خپل ماما لور دې ده او ماما دې دا رشته په خپله کړې ده او زما د ورور ژبه ده بنجاری دلار اسے پتہ لگی چار بسی او بنجاری ادا پتہ نہیں چھ سکھ بے لاری ساری سکھ بے انتظار کئی سنداری ته رښتیا زما انتظار کې او ولی ستا یقین نه کیږي ستا منګولې تا خو تشې دي تا ولی دا ته لا څنګه بنجاري چې زما د خالي منګولو په مطلب هم نه پوهېږي پوه شوم بنګړي غواړې دا واخله دا نه مال داسې بنګړي راکړه چې بیا نه ماتېږي ما سره خو د شیشې بنګړي دي نو خو د شیشې بنګړي ډېر نازک وي ښه وبه شي کشته کینو ولی څه سوچ کې لاړې اسه ګل روخ دې د کشته ته د سینتا او دې تیز چپو ته سوچ کې لاړې ولی یریږي څه یریگم خو زکه ګلرخ چې دې کشته او دې سین زمانه ډېر خوږ دوست جدا کړی و دوست پروفیسر سجاد همدغه سه په یو موقع باندې هغه سره د شاګردانو په کشته کې دې سین کې ډوب شو ډوب شو هغه ګلرخ
کشتې پوره دلوا او تر نن نه سپته نه لګیدلې ویری سیټ دا واقعي غټه سانه هوا ګلوخ ماته ندم ماته ندم د خپل ملګری داغه صحرا زما مخې ته ولاړه ده او داغه څه داغه د شاګردانو صحرا دا وخت زم ستا یو شاګرد یم او ته نه غواړې چې دغه صانحه بیا رپیټ شي زما رسرو بنګړي نه دي پکار زما خو ستا د لاس بنګړي پکار دي ګینې تا خبره رښتیا ده عزیز زما له ترور زوی دی او داسې به هیڅ چرې مونه شي هیڅ چرې نه مستانه دا څه چې دي دا هر څه سورا پوجا دي خان بابا یې ماته نه وای خو ولې بیا څه داوه ما وکړې ده سو زما مطلب دا دی چې ته بل زمیدار له ورغلې دي سو دا د پټي خبره نه ده ته پټي خبره نه ده تو بیا یار صدا سے خبر ده چې خان جی دومره سوچ کې چولې دي مستانه ته زما د وډو کوالي مرګ غړي اما ته نو خبرم پټنه ده ساتلې نو ګنې دا خبره نه پټه ها ولې دا مستان دومره به پښتو شو نو بیا واوره کله نه چې عزیز راغلی دی نو خو داسې به کله وشي یار چې خانجي به د خپلې ژبې نه ووړي او داسې چرته شوي دي مستانه دا یو قسم خندا ده مونږ پورې خو زه دا خندا نشم برداشت کولی کاغذ ما د کاکا زوی دی او که د ماما